ग्रहण गुतुन को पग्रासी ग्रहण के फसल हो रमा जुलाई बांदी द पीडीएम जलसवा द पीडीएम पर जलसभा ताजा तरीन सूरत हाल सलमान यूसुफ जहीरा कवि द स्वातना जी बिल्कुल सलमान संग चिता सुल द स्वात ग्रासी ग्राउंड की द पीडीएम जलसा चिदा द जुलाई पसलोरम नेटा बांदी बहागा जलसा कीदा खु दुजी कम द इजाजत तपारा जिल्ली इंतजामी लकम दरखास्त वरकड़े द जमीयत उलमा इस्लाम द तरफ और द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लखवा هغه درخواستونه چې دی ضلعي انتظامیې مسترد کړي په دغه غرض باندې کوم چې د پی ډی ایم قیادت دی او په خصوصي توګه د جمعیت العلماء اسلام چې کم مشران دي هغوی ته تریټس دي نو په دې وجه باندې دوی د سیکورټي له وجې دغه جلسه چې راغې له په هر ګز باندې اجازه ډپټي کمشنر نه ورکوي او باقاعده د ضلعي انتظامیې لخوا په هغې کې نوټیفیکیشن هم جاری کړی شوی دی بل اړخ ته که موږ وګورو د جلسې لپاره چې کوم کمیټي جوړه شوې ده د حکومت سره د مذاکراتو یا د حکومت سره د اجازتنامې راغلي استو پاغي کې د جمعیت العلماء اسلام مشران او پاغي کې د پاکستان مسلم لیگ نون ګنډ شمیر لوی سینیئر رهنما چې دغه پاغي کې شامل وو دغه سره زمونږ خبرې اترې وشوې هغه چې کزلی انتظامی مونږ ته اجازه نه راکوي مونږ په هر جوړ باندې په سواد گراسی گراوند کې د جولای په سلورمه نیټه باندې دا جلسه خپل سر ته رسو خپل طاقت چیرې دغه حکومت ته بخایو زه تاسو ته دا مویم د پاکستان مسلم لیگ نون چې کم مشر د انجینیر امیر مقام هغه هم سواد ته رسیدلی دی د جمعیت العلماء اسلام کم سنیټر چې دی او د هغوی چې کم د صوبی امیر دی عطاالرحمن هغه هم سواد ته را رسېدلی او د پی ډی ایم ټول قیادت چې دی سبا د ماسپخین نه وروسته به سواد ته راځي او دلته په هغوی قیام کوي او هغوی چې په هر جوړ باندې مونږ دغه جلسه چې دی کوو خو د حکومت او د ضلعي انتظامیې لخوا چې دی دوی ته هېڅ قسم اجازه تر دې دمه نه دی میلاو جی